د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت بیان مفتی عبدالمتین قانی پر خپل ایکس پاڼې لیکلی چې د اسلامي همکاریو د سازمان پلاوی د سراج الدین حقانی سره په لیدنه کې تعلیم د ښځو او نارینهو یو شان حق بللی او زیاته کړې ده چې عصري علوم د هیواد د ودې او پرمختګ لپاره لار هواروي. ښاغلي قانی زیاته کړې سراج الدین حقانی له دغه پلاوي سره په لیدنه کې ویلي چې د میرمنو تعلیم د ټولنې اړتیا ده او د هر مشروع مشکل د هواري لپاره به هڅو ته دوام ورکړي. خو د چارو یو شمېر شنونکي وایي طالبانو تر اوسه نه د عامو افغانانو او نه هم د نړۍ غوښتنو ته غوږ نیولی دی. اسلامي هیوادونه فکر کوم چې هغوی هم چندانې ډېر په علاقمندۍ سره دا خبره نه کوي که نه که هغوی هم علاقمندي درلودې او دغه توان او تاثیرات درلودې نو په ډېر جدیت سره به طالبانو نه تقاضا کړې وي چې د نجونو لپاره د درس زمینه مسایده کړي. طالبانو د واک له بیا ترلاسه کېدو وروسته او له اسلام څخه د خپل برداشت له مخې پر افغان میرمنو او نجونو سخت قیودات وضع کړي دي. ملګرو ملتونو د طالبانو دا اقدامات جنسیتي اپارتاید بللی. د طالبانو د قیوداتو له امله ګڼ شمېر میرمنې اړې شوي چې خپل هیواد پرېږدي. دا هغه 15 میرمنې دي چې د طالبانو د ګواښونو له امله یې وطن پرېښی وو او د دوشنبه په ورځ فرانسې ته ورسېدې. هر هغه پرمختګ چې موږ د تیرو شلو کلونو په جریان کې کړی و په یوه شپه د اګست په 14مه ختم شول. ما په حکومت کې کار کوو، زه په وزارت کې سلاحکار وم او طالبانو وګواښلم. هغوی زما ژوند وګواښه، بنان زاړه شوم چې افغانستانه وتښتم او پاکستان ته لاړه شم. خو د طالبانو د محدودیتونو په وړاندې د افغان میرمنو اعتراضونه دوام لري. د جرمني په کولن ښار کې د افغان میرمنو یوې وړې ډلې د 15مې ورځې لپاره پر میرمنو او نجونو د طالبانو د محدودیتونو په غبرګون کې د خوړو اعتصاب ته دوام ورکړی دی. نمیتونیم که سکوت بکنیم در مقابل این همه ستمی که در مقابل زنای افغانستان تنها و جرم جنسیتشان توسط این گروه انجام داده میشه و از این که تاثیرگذار خواهد بود یا نبود، ولی ما هر آنچه که از توان زن افغانستان بیاید در مقابل ازی وحشت و ظلم دریغ نمیکنیم. امروز تقریبا روز پنجم از اعتصاب ماست، چون من با عنوان یک زن که مدت یک سال یا بیشتر از یک سال میشه در آلمان هستم، ولی در این مدت تا یک لحظه افغانستان از یادم نمیره. همچنان خانمایی که در وضعیت بسیار دشوار قرار دارن. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا د ښځو په وړاندې د طالبانو اقدامات یو سیستماتیک تبعیض بللی او نړیوالې ټولنې له طالبانو غوښتي که نړیوال مشروعیت غواړي نو باید د ښځو او نجونو په وړاندې خپل چلند بدل کړي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.